ستړي ماشي، نن مې تاسو په خدمت کې یو داسې پروجیکټ وړله ده چې پروجیکټ باندې کې کله زه تاسو ته وایم نو تاسو به ډېر زیات خوشحال شئ. هغه پروجیکټ نو ما ده بلاک ایکس. بلاک ایکس باندې کې زه نن تاسو لپاره ډېرې زیاتې خبرې کوم. بي سي ټوکن سیل چې دا هغه ولا د ټیم باندې لایک ده تاسو دلته نه چک کوای شئ. هغه دلته نه ده ولا کوم بلاک ایکس ولا کوم آفیشلي ویب سایټ ده غیم ده ده. هغې نه علاوه زه به نورې خبرې وکړه چې لکه څنګه چې نیټورک ده، نیټورک کې لکه ولا یوز کیسز کې دم ده او ریسورسز باندې کې هم نن موږ خبرې کوو. دا بلاک ایکس والا کوم کمپین دغه کې چې سمره هم زبردست زبردستی خبرې دي هغه ټولې بنن مجھے دلته کې کونی شي. اغل تل نوندې روشي نو تاسو بدلته کې کتای شي چې تیری الټرنیټیو فارمیټ اورس کې هم تاسو دلته کې کتای شي چې لیئر 1 بلاک چین دا پرپز بلډ دا فار های سپیډ دا. هغه نه علاوه دا والا کوم لوګ گیس تا او هغه نه علاوه فیچول سپیسیفک فارمیټ اورس تا. هغه نه علاوه ټیک می ټو آی سی یو کې هم تاسو خبرې کوای شي. هغه نه علاوه نور هم دلته ډیر زبردست زبردستی خبرې بنن مجھے خپل کې کوو. دلته تو سے روشن دلته تو سے کہتا ہے شی یو مارکیٹ کے پی ٹو بی اور بی ٹو بی کے ہاں تو سے خبر کوائے شی آئی بی سی کے ہاں ڈرائیونگ اسسٹ کے ٹوکنائزیشن کے ہاں تو سے خبر کوائے شی اگین علاوہ فاسٹ چیپ اینڈ ریلیبل کے ہاں تو سے خبر کوائے شی کراس چون انٹروپریبلٹی کے ہاں تو سے خبر کوائے شی بلاک ایکس ویل ناؤ سیم لیس ٹرانزیکشن بٹوین چینز. اگین علاوہ دلته کی تو سے روشن اسمارٹ کنٹریکٹ حوالے سے ہاں تو سے دلته کی خبر کوائے شی ڈیجیٹل آئیڈینٹیفائی کے ریگولیٹر کے کم کمپیلنس دا اٹول ہم دلته کی تو سے کتائے شی. اگین علاوہ دلته کی توسی ویڈیو ڈاؤنلوڈ وائٹ پیپر کی ہاں توسی وائٹ پیپر اور نکلے ایک وقت ہی چاہتا کسا کی سمتا نور جو انفرمیشن پکار بھی نو دلته کی اغوال وائٹ پیپر ایزلی کتائے شئی. اگین علاوہ دلته کی لون دی روشی نو توسی دلته کی کتائے شئی جی پاورڈ بائی دی بی سی ایکس ٹوکن جی کم دا ہم دلته کی دیر زبردست تھا اغوال کم گیز فی دا اور اغوال کم ٹوکنائزر ایکسچنج جگہ ٹول ہم دیر زبردست تھی سٹیکنگ ریوارڈ ہم دلته کی دیر زبردست تھا وہ بھی کڑی دی ڈی سینٹرلائزیشن کی ہاں توسی کتائے شئی دیر زبردست طریقے سے راہو خبری کڑی دی پہلا نا یوز کیسز کے توسی اوکری ٹوکنائزر ڈیجیٹل اسسٹ ٹو ڈیریویٹو مارکیٹ ان بلٹ ان پاورڈ بائی بلاک ایکس ڈیر زبردست طریقے سے دلته کی ہر خبر ہے دلته کی جی لگیا دا میٹ دی ٹیم کے توسی ملاو شنو والا ٹیم چکم دے ڈیر زبردست کا سان پکی دی اور ڈیر زبردست زبردست خبر ہے پکی ہم کئی نو دی حوالے سے توست بار بار دا خبر ہے کون چلا کا سنگی جی دا والا کم ڈیر ریچ ڈریٹ دا والا کم لنکڈن آئی ڈی دا اخاس کی اودی چولن چوہن والا ہاں دا والا کم آئی ڈی دا اٹولے آئی ڈی تو ڈیر زبردست طریقے سے کتا ہے شی. اگین علاوہ بس پکی نوری خبریں ہم ڈیری جوتی جوتی وقت ہاں لگا سنگے جی بکم ا پارٹنر آف انویسٹر اینڈ ملیٹری آپریٹر کے ہاں تو کہتا ہے شی ڈیری زبردست طریقے سے ہم دلتا کیا خبریں کری دی ادھر تنا اگین علاوہ تو سے اتنا ایزلی اگوالا کنٹیکٹ نہ ہو کے ہاں ایزا خواستا ہے شی اور اگر سر کنٹیکٹ کوا ہے شی. اگین علاوہ دلتا تو سروشی نو بلوک نیوز کی تو سے کہتا ہے شی ویو آل آرٹیکل نو آل آرٹیکل کی تو سے کہتا ہے شی سمر زبردست طریقے سے آگو خبریں وکڑی اور سمر زبردست طریقے سے تو سے اگوالا آرٹیکل ہم اگوالا کہتا ہے شی. اگین علاوہ دلتا روشی تو سے کہتا ہے شی گیٹ ان ٹچ ٹوڈے نو آل تکی تو سے خپل چکم جو تو سے لکون نمان دا عام مولا کوئی غلق پلی میلو ہوئے اور کمنی نیم ہوئے میسج دلتا کی تو سے انزلی آگو تک پلی میسج کرنے کا ویشی سنڈ میسج ہونے وکلک وکی تو ورٹ کم سکے سم میسج بھی آگو تک فارورڈ چی. اگر نیلوہ نور ہنڈیر زبردست زبردست شو نا پکے ہم دلتا شتا دی سٹی اپ ٹو ڈیٹ ٹو ایباؤٹ بلوک ایکس ایکسچینج کمیونٹی چکم دا دیر زبردست تا اگل دن تو سے آلتا پلی میلو ہوئی نگالتا نا آلتا آرام سر آقا سائن اپ کئی. اگر نیلوہ نور لون دی روشی نو دلتا کی دا والا دا کم سوشل میڈیا لنک سی لگا سنگی جی میڈیم دا ریڈیٹ دا ڈسکارڈ دا اور یوٹیوب دا تو لوگ حوالے سے بار بار خبر ہے کون دا والا سوشل میڈیا لنک ضرور کی ضرور جوائن کئی سر قسم اپڈیٹ چی اگر ٹول کی پہلا خپل سوشل میڈیا لنکس بند نر کئی اور تو ایزلی ہر قسم اپڈیٹ تستا تھرو نوٹیفیکیشن تو سے اپڈیٹ کیے جائی. اگر نے لوا بزا کہ نورا ہاں دا سے خبر ہے وکلا قبل کی سٹریٹ زبردست پروجیکٹ دا دا پروجیکٹ دی وجنا ہاں دا تو سے دا چکم ایتھیریم الٹرنیٹیو ار فارمیٹ اورس دا ٹیک می ٹو آئی سی او آئی سی او ہم تل دا تو سے کتا ہے جو دا ولکم بی سی ایکس ٹوکن سیل تا ہاں سے پہلے زمایا چیک ان نو کئی اور دی زبردست طریقے سے دلتا کے سسٹم شروع دا نیٹ ورک دی زور سے ہر قسم شاید چکم دلتا کے کہو بائی بی سی ایکس چوان ہم تو دلتا نہ کلک ویا ہے شی. اگر نے لوا بزا کہ دا خبر وقت چ ضرور کی ضرور پہ خپل انویسٹمنٹ وقت دا ڈیٹا بیس پروجیکٹ دا اور دا ضرور کی ضرور جوائن کئی. تھینک یو ویری مچ. اچھا.